دشاتو مچې په دنیا کې 20,000 اقسام د دې موجود دي. دوی د ګلونو نه رس اخلي او د هغې نه موم او شات جوړوي. مچې درې قسمه په دغه کې ډیوټي کوي، یو ملکه ده، یو نر مکی دی او یو کارکن مکی. د کارکن مچې، ماده مچې او نر مچی. په دې کې یو ډون دی، ڈون چې کوم دی دی صرف د ملکې سره اوسي، دی نه گبین جوړوي شاد جوړوي او نه شاد تغه کوي دی تیار کوي. دی صرف د ملکې سره د نسل بڑھاوېدو کوشش کوي. دا دواړه همیشه لپاره په گبین کې موجودی، په چته کې موجودی. د ملکې عمر چې کوم دی دا د ټولو مچو نه ډېر زیات دی. دے دا درو کال نوالے پینزو کالو پورے دو عمر دے دا باقی بچو عمر چکم دے دا ڈیر زیاد کم دے. لکر ڈرون چکم دے کم چے دا شات را گنڈولو کار کئی، دا رس را گنڈولو کار کئی. دا دو عمر دا 28 دن دا درو میشتو پورے دے. دے تا مزدور ما کئی وئی، دے پا رس کے 300 میلا مزل روزانہ کئی. دا دی خپل یو منظم قانون دے، کمې مچۍ چې شات نه راغونډی، رس نه راغونډی، نو دوی هغه په خپل لږ کې مسکن کې نه پرېږدي. هغه وباسي او هغه بار بیا د لوګو تندو مړ شي. د هغه عمر ډېر کمی، لکه مفتخوري په دوی کې بالکل نشته. شات خدای پاک یو شفاناک شفا بخش خوراک پیدا کړی دی او دے انسان دا پیرا پیدا کرے. خدای پاک کوئی چھے مچے تر شاہ تو دغا ماور کرے دے چھے دی مچ پس طریقہ بانی شاہ جوڑی گی. دا شاہ تو سالور رنگ دی، یو زرد مائل دے، یو سپین دے، یو خڑ دے او یو تور مائل دے. دا شاہ تو خپل یو مخصوص خوشبو دا غینا د شاتو پتہ لگی جی کم کم سونا پورے طاقتور دی. پشات پا گبی نہ کے سور کران دا سیری چاہ صرف دا بچو حفاظت کئی او دا گبین حفاظت کئی، لکہ دا خپل چتے حفاظت کئی. کزمالا خبر مخواقی زمالا چینل لائک کے بار بار تاستا نوی نوی